په Adobe Photoshop کې نن یو دوه ټولز به مخکې مونږ وایو دې نه مخکې مونږ چې کوم دا موو ټول دی او کوم پولیګن ټول یا لیزر ټول میګنیټک ټول مونږ ویل دې نه پس میجیک ټول مونږ ویل اوس په کراپ ټول او سلایس ټول به وایو کراپ ټول بیسیکلی د یو آبجیکټ د کټ کولو دوه آبجیکټ په منځ کې د کټ کولو یا یو آبجیکټ د هغې نه سلیکټ کولو دپاره استعمالیږي لکه دلته ډبل کلیک کوو مونږ یو تصویر رااخلو لکه دا زما یو پکچر سلیکټ کړو دې نه اوس زه غواړم چې دې نه به زه دا یو تصویر بل څنګه کټ کوم چې دا یو پاتې شي او یو زه سلیکټ کړم نو دې دپاره کراپ ټول دی چې کوم ځای کې تاسو کټ کوئ هغې ځای کې به سلیکشن جوړ کړئ او ډبل به کلیک کړئ ستاسو سره به دا یو پکچر پاتې شي او دا بیا سیو ایز کړئ او خپل مطلوبات نوم ولا ورکړئ هغه ته جوړ کړئ دې نه علاوه دویم ټول زموږ سره کوم سلایس ټول چې دی هغې باندې سلایس ټول هم دوه آبجیکټ په منځ کې د یا د هغې د آبجیکټ خپل سلیکشن د ته کټ کولو لکه چې بعض ټایم کې داسې ویب دپاره یو تصویر سړی جوړوي هغه سایز ډېر وي نو هغه د وړوکي کولو دپاره چې پکچر په دوه حصو کې شي خو وي اصل کې یو نو هغې دپاره دا استعمالیږي مثلا دا زما یو شو دا زما بل شو او دې نه پس بیا فایل سیو فار ویب او سیو نو دې نه پس بیا نوم به وله تاسو ورکړئ لکه دا زه ABC او دا سیو ټایپ ورکړئ HTML ټایپ دی نو سیو به یې کړئ اوس دا که تاسو ګورئ دا زمونږ دلته مغه شان تصویر دی یو راغلی دی خو که دا تاسو دلته اوس وګورئ نو دا به هغه بیل بیل کړي دي نو دا په ویب کې ځای کم نیولو دپاره دا ټول استعمالیږي امید ده چې ویډیو به مو خوښ شوي د الله په امان